درد په پرهرونو کې تنگ شوی دی، درد په پرهرونو کې تنگ شوی دی، او خلک په هارونو کې تنگ شوی دی. دغه سړی څومره بدنصیبه دی، دغه سړی څومره بدنصیبه دی، او دی زموږ په زړونو کې تنگ شوی دی. چامندر گرجې ته زنځیر واچوو، چامندر گرجې ته زنځیر واچوو، څوک په جماعتونو کې تنگ شوی دی. یو کور کې اوسیږي خو چې دا ولې، یو کور کې اوسیږي خو چې دا ولې، رور په خپلو ورونو کې تنگ شوی دی. لوی شو منیرا ستا د لاس بنګړې، لوی شو منیرا ستا د لاس بنګړې، نور مې مړوندونو کې تنگ شوی دی. د کلي مادګر ملګرو نه کې هیلې او سلامونه مې واخلې، ستاسو ملګری ستاسو رور لال قلندر یم، سره د خپل ګران ملګري امیر شاباس قلندر سره ادبي خپرونه د کلي مادګر دونن مو د کلي مادګر په بنیر کې دی، د خپل ګران ملګري ګران مشر د منیر بنیر صاحب سره. نو را دې ملګرو چې د هغوی ژوند وفوخته چې ژوند دې څنګه تیریږي، او بیا ترېنه غزل وي نظم وي، هغه ترېنه هم ریکارډ کړم او د تاسو سره شریک کړم. منیر صاحب د کلي مادګر کې ورته هرکلی وایم او سلامونه مې واخلې. وعلیکم سلامونه لال قلندر وروره، الله دې راته ژوندی لره چې د پښتو ادب دپاره دغه خپله منډه جاري وساتی، او الله دې نور هم دغسې خلک را پیدا کړي چې دغسې پروګرامونه وکړي، او پښتو ژبه مخ په وړاندې لاړه شي او د مارکیټ ژبه جوړه شي. نو الله دې راته ژوندی ساته او ډېره مننه لیکو. بس منیر صاحب زموږ خو دغه لږه شان خپرونه وي د کلي مازیګر، نو هغه مسافر ملګري هغه وطنوال ملګري به اینی، او غزل وی نظم وی اگر اثر شریک کې چې بیا دنا پرانا کې خپل چار صدا مټه مټه ته د نظم. ډیر مننه، غزل به درته یو دو وایم، او د مختار حیران په غوښتنه مدغه یو ټپی زاد غزل نه مخ کې وکم چې د سه زمانه خپل نه دی، د سه زمانه خپل نه دی، خدا حړ نور و خل نه دی، زړی انتظار چول نه دی، ما ماشومتوب لیدل نه دی، زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودم. دغه غزل دی د لنډ بخر چې ژوند ډېر بې مزې دی جی، ژوند ډېر بې مزې دی جی، دوره د پیسې دی جی، چانه چې تپوس کوم بس زرې زرې دی جی، چانه چې تپوس کوم بس زرې زرې دی جی، او نن مې د زړه په سر درد بې اندازې دی جی، مرګ ته نږدې شوی و مرګ هم را نږدې دی جی، مرگ ته نږدې شوی و مرگ هم را نږدې دی جی، نن به منیر نه چیړی دی نن بې نشې دی جی. او بل غزل دی چې که پریختو مې په لمونځونو باندې کر خراخ کا، که پریختو مې په لمونځونو باندې کر خراخ کا، خدای زما په ګناهونو باندې کر خراخ کا، زمونږ د زړونو نه کینه او حسد نه وتونو، زمونږ د زړونو نه کینه او حسد نه وتونو، ځکه خدای په بارانونو باندې کر خراخ کا. ما وی چې زړه در کم نو ته به ورسره څه کوې، ما وی چې زړه در کم نو ته به ورسره څه کوې، هغې کافر به په لاسونو باندې کر خراخ کا. ډېره مننه. ما وی چې زړه در کم نو ته به ورسره څه کوې، هغې کافر به په لاسونو باندې کر خراخ کا. پوره مې نه کو خو بیبی ما ستا د یو ارمان لا، پوره مې نه کو خو بیبی ما ستا د یو ارمان لا، په خپلو ډېرو ارمانونو باندې کر خراخ کا. ما به په ټوکو کې وی ښه نه دي نو یا منیره، ما به په ټوکو کې وی ښه نه دي نو یا منیره، تا به رښتیا خپلو شیرونو باندې کر خراخ کا. ډېره مننه ګران ملګرو. د منیر صاحب د ښایسته غزلونه کلامونه نه بمبلا خوندونه اخیستي وینو. د منیر صاحب د خپل پروګرام په مهاها به د منیر صاحب په یو دوه درې شعرو باندې واخلم چې منیر صاحب وایي چې ډېر به مې نه زورې کمزورې یم احساس امرما، ډېر به مې نه زورې کمزورې یم احساس امرما، د هر پښتون د جنادې د کټ د پاس امرما، پردو زما تاریخ لوستلې نږدې نشي راتلې، پردو زما تاریخ لوستلې نږدې نشي راتلې، دا د چې مرما دا د خپل سړي د لاس امرما، او د کاکا زویا پوله ستا شو پټی ستا شو دا جایداد ټول ستا شو، د کاکا زویا پوله ستا شو پټی ستا شو دا جایداد ټول ستا شو، بد لګېدلې ما پاسوا را پاس امرما، چې هر دی الله مو هات ساتا الله مو آباد ساتا.